Bismillahirrahmanirrahim. Matrices exercise 1.3 continue there. Kida way che verify question number 12 kida way che verify a close bracket a plus close bracket b plus c is equals to close bracket a plus b plus c for following matrices. Da daira kade de da verify kawli of matrices ra kadi a b c چې تاسو دا ویریفای کړئ چې لکه دا سایډ زمونږ سره څه دی دې سایډ برابر دی. اصل کې دا فارم چې کوم را کړی دا a plus b plus c is equal to a plus b plus c والا دې ته اصل کې وایي چې دته زمونږ سره وایي associative property of matrices with respect to addition. ٹھیک شو اول دا پراپرټي لګو وګورئ څنګه چې موږ په لاست ویډیو کې کموټیټیو پراپرټي ویل نو دا زموږ سره کومه ده اسوسییټیو پراپرټي ده. if three matrices of same order به چې سیم لکه د a b او c دا به درې ونه یا 2/2 یا به 3/3 یا به 1/1 لکه چې د یو order سي 2/2 د بل لوم 2/2 د بل لوم 2/2 علاوه د زمون سره څه کې اسوسییټیو پراپرټي په دې کې څه کېږي هولډ کېږي. ٹھیک شو بیا کدسي کدی مطلب دا تاسو ته ما په ریل نمبر کې وختي 13 ویډیو کې معلوم چې a plus b plus c is equals to a plus b plus c. مثال کې د a ویلیو سره 1 ده د b ویلیو سره 2 ده the c value سره 3 ده. اچھا په دې کې پټ کې 1 plus 2 plus 3 is equals to 1 plus 2 plus 3. لاول په تاسو دا کلوز بریکټ والا سالو کوئ. خن 1 plus 2 plus 3 نو 5 راشي 1 plus 2 3 بشي plus 3 د خپل رالو 1 plus 5 نه څه راځي 6 او دینم څه راځي 6. نو سیم ټو سیم بدواسي د میټریسز کې هم دا اسوسییټیو پراپرټي څه کوي هولډ کوي. لکه مونږ چې د میټریسز ویلیو ولګو نو د لیفټ هاند سایډ به زموږ سره صحیح د رایټ هاند سایډ برابرېږي خو شرط به پکې صحیح چې آرډر به زموږ سره سیم وي نو اعلی به داسې راځي او چې آرډر یې سیم نه وي نو بیا به نه کېږي. ٹھیک شوه اوس راشي دې کوېسچن ته verify that a plus b plus c is equals to a plus b plus c for the following matrices. دا matrices را کړي a b c دا چیک کو کنه چې دا زمون سره لیفټ هاند سایډ د رائټ هاند سایډ برابرۍ کنه دی خو چې برابر دی مونږ به وسه کو مونږ به ویریفای کو سولوشن به ولیکئ a b c میټریسز به as it is راکوز کوي بیا به څه وکړي زموږ صدا ویریفای کول لیکنه نو دینه به څه وکړي د لیفټ هاند سایډ به راواله لیفټ هاند سایډ ته دا راوغستو په لیفټ هاند سایډ کې بیا څه چل وکړي چې فرست به تاسو دا b plus c سالو کوئ نو b plus c بل اول ولیکئ دلته 5 minus 2 3 6 1 7 minus 6 minus 3 دا چې دا د دې b میټرکس ویلیو ده او دا یو چې دا میټرکس چې دا د دې c ویلیو ده. ٹھیک شو کرسپونډینګ الیمنٹ به اډ کړئ. ٹھیک شو نو 5 plus 1 minus 7 plus 7 minus 2 plus 7 3 minus 6 6 minus 3 نو د 5 plus 1 نه به څه راشي 6 به راشي minus 2 plus 7 نه به 5 راشي minus 3 دینه د 3 minus 6 نو minus 3 راشي 6 minus 3 نو راشي 3 b plus c معلوم شو. بیا وګورئ اوس ور سره څه چل کړی دی b plus c خو سالو شو. ٹھیک شو هغه زمونږ سره دا میټرکس ته راغلی ده بیا ورته څه کړي a ورته جمع کړی نو د a میټرکس ویلیو دا لګولې ده وګوره دیز نه راکوز کړی دا د a میټرکس ویلیو ده. ٹھیک شو ها د a میټرکس ویلیو دا راکوزه کړی ده دلته وګورئ اوس به دا الیمنټ راوالی دا به دې سره جمع کوي دا به دې سره دا دې سره او دا د دې سره نو 2 plus 6 شو minus 3 plus 5 شو 4 minus 3 شو 1 plus 3 شو نو 2 plus 6 نه څه راځي 8 رالو د دې نه څه راځي 2 راځي د دې 4 minus 3 نه 1 راشي د 1 plus 3 نه څه راشي 4 راشي دا یو سایډ معلوم شو. ٹھیک شو لیفټ هاند سایډ معلوم شو. اوس رائټ هاند سایډ دې برابرو a plus b plus c برابر دی په دې کې فرست کلوز بریکټ والا دا دی کنه دا بل اول سالو کوي نو a plus b به جمع کوي دا بر دې سره جمع کوي دا بر دې سره جمع کوي. اسانه کوېسچن دی خو ټایم خرابه
دغه باندې زه کومه ډایرکټ لیکم او ډایرکټ ته سالو کوم. ټیک شو. بیا 2 + 5 بشي -3 -2 بشي 4 + 3 بشي 1 + 6 بشي. ټیک شو. نو 2 + 5 چې جمع کوي 7 ته راځي -3 - 2 چې جمع شي -5 ته راځي 4 + 3 نه 7 1 + 6 نه 7 راځي. اوس وګورئ دا سی پاتې وکنه دا پلس سی نو دا سی ورسره کو دلته پلس کو چې سی ورسره پلس کو نو سی ویلیو دا ده نو 7 + 1 به وکړي -5 + 7 به وکړي 7 - 6 به وکړي 7 - 3 بشي 7 + 1 نه څه راځي 8 راځي. ټیک شو. او د -5 + 7 نه څه راځي 2 راځي او د 7 - 6 نه څه راځي 1 راځي 7 - 3 نه څه راشي 4 راشي. تاسو وسل ته وګورئ دې ته وګورئ او دې ته وګورئ دا 8 دی دا 8 دی دا 2 دی دا هم 2 دی دا 1 دی دا 1 دی and so on دغه 4 او دا هم 4 دی. مطلب دا شو چې hence a + b + c is equals to close bracket a + b + c دا دوانه c برابر را لکنه left hand side د right hand side برابر شو کنه دا زمونږ سره څه شول پروف شول. ښه ټیک شو. خو اوس دې بل ته ګورئ په دې کې 2/3 میټریسز استعمال شوي دي په دې کې 2/2 ګوره درې وانو ته تاسو وګورئ 2/3 دي کنه 2 پکې روز دي او 3 پکې کالمز دي په دې کې هم 2 روز دي 3 پکې کالمز دي 2 پکې روز دي 3 پکې کالمز دي. صحیح شو. دینه براواله لاول سولوشن مو لیکي به ایز اټ از د میټریسز راواله او بل به د اسوسییټیو لا اډیشن براواله. صحیح شو. لیفت هاند ساید a + b لاول به دا سالو کو کنه لیفت ګورو چې لیفت هاند ساید د رائټ هاند ساید برابرۍ کنه برابرۍ کنه لاول به لیفت هاند ساید راواله په لیفت هاند ساید کې به دا کلوز بریکټ کې b + c دی b + c مې لاول راواغستل b زمونږ سره دا میټرکس دی c دا دی دا دوه به جمع کو نو 1 + 2 1 + 2 2 + 1 3 - 1 دا دی -2 3 او بیا 1 + 1 4 - 2 دا شو. 1 + 2 نه څه راځي 3 راځي 2 + 1 نه 3 راځي 3 نه چې 1 لاړ شي 2 پاتې شي -2 + 3 نه به څه راشي +1 1 + 1 نه به څه راشي 2 4 - 2 نه به څه راشي 2 به ترې راشي پاتې شو. په دې کې b + c خو سالو شو دا پارت. اوس به ورسره a جمع کوئ a به ورسره جمع کوئ a دا دی a جمع کوئ دلته به تاسو د کرسپونډینګ الیمنټ جمع کوئ تاسو ته ما په هر کوېشن کې آلموسټ ویلی دي a + 2 بش a + 3 بش a به د 3 سره جمع شي نو a + 3 شو b چې د 3 سره جمع شي نو b + 3 شو c چې د 2 سره جمع شي نو c + 2 شو 3 + 1 4 + 2 5 + 2 نو ګورئ a + 3 خو نه جمع کیږي as it is به دا ولیکئ ځکه چې دا زمونږ سره ویریبل دی دا زمونږ سره څه دی کانسټنټ دی نه جمع کیږي. ښه فار اډیشن دا به خامخا دوانه یا سیم ویریبلز او یا به زمونږ سره څه کانسټنټ دی کانسټنټ any کانسټنټ کې کېدلی شي کو any real number کېدلی شي کو +1 کو +2 کو +3 and so on کو به ماینس کې څخه مسله نشته. ټیک ده. نو 3 + 1 نه 4 راشي بیا b + 3 خو as it is رااله 4 + 2 نه راشي 6 راشي بیا c + 2 په خپل ځای رااله او 5 + 2 نه رااله 7 رااله. ټیک شو. ها دا زموږ سره څه یو ساید معلوم شو لیفت هاند ساید. اوس رائټ هاند ساید ته ګورئ رائټ هاند ساید a میټرکس با لاول په دې کې ګور دا a + b چې دا په کلوز بریکټ کې باندې لاول به دا سالو کوم نو a + b به لاول سالو کو a + 1 b + 2 c + 3 3 - 2 4 + 1 5 + 4 وشو. نو a + 1 خو به as it is راشي b + 2 هم as it is راشي c + 3 هم هماغسې راشي 3 - 2 نه به څه لاړ راشي 1 4 + 1 نه 5 5 + 4 نه 9 راشي. ټیک شو. اوس a + b پارت خو وشو اوس به ورسره څه وکړئ دا c به ورسره جمع کوئ c میټرکس دا ویلیو ده نو a + 1 + 2 به شي لکه دا به راوالې د دې سره به جمع کوئ دا به راوالې د دې سره جمع کوئ دا به د دې سره جمع کوئ. ټیک شو. دغسې 1 د دې 3 سره 5 د دې 1 سره او 9 د دې -2 سره نو a + 1 + 2 شو دا دی b + 2 + 1 شو دا دی c + 3 - 1 as it is دغسې به ولیکئ 1 + 3 5 + 1 9 - 2
ها اوس a + 1 + 2 نه به څه راشي دا خو د نور خو نه جمع کېږي دا a خو د یو سم نه جمع کېږي نو 1 + 2 به شي نو څه به شي 3 به شي بیا b پلس دا 2 + 1 به ترې جمع شي نو 3 به شي c 3 نه به چې 1 لاړ شي نو 2 به پاتې شي c + 2 شو 1 + 3 نه 4 راځي 5 + 1 نه 6 راځي د 9 - 2 نه به څه راشي 7 راشي تاسو دې ته اوس وګورئ دواړو ته د دې اورنۍ الیمنټ سره a + 3 دی د دې اورنۍ الیمنټ سره a + 3 دی د دې b + 3 دی د دې سره b + 3 دی د دې سره c + 2 دی د دې دا هم سره c + 2 دی او نور 4 6 7 نو hence a plus close bracket b plus c is equals to close bracket a plus b plus c دا زمون سره څه شوله پروف ولا په دې باندې مخه خاص پریکټس وکړئ ها وګد دي هو ډېر سمپل دي ډېر آسان دي کو تاسو چرته تاسو له فرض نه را چې په پیپر کې د لدادر کې خامخا لګه چې تاسو لدادر کړی چې دا ویریفای کړئ د سم د شی وینه چې prove that the following matrices verify associative property of matrices with respect to addition لکه تاسو دا چیک کړئ چې دا درې matrices درکړي دي تاسو به دا موږ سره verify کړئ یا prove کړئ چې دا زموږ سره associative property of matrices with respect to addition څه کوي فالو کوي یا یې هولډ کوي یا یې verify کوي صحیح شو ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 13 سالو کوو ښه